که په یاد می ما دا اول ویډیو کې تاسو ویلو چې زه تاسو ته په اخر کې افر لرم. بالکل افر لرم. افر دا ده چې تاسو غواړئ خپل ویب سټ جوړ کړئ. راځي زه تاسو ته پوینټس ویم. انویسټمنټ بم د سره ډومین هوسټینګ بم لري. ویب سټ ډیزاین به د تنه درځي. ویب سټ څنګه ډیزاین کې ویب سټ ډیزاین باندې پويږي. کم پلګین استفاده کوي د کم پلګین نه ګټه واخلئ چې تاسو ویب سټ نور خشي. کم یو تیم استفاده کوي او کم یو سیټینګونه وکړي. دا ټول کارونه به زه تاسو ته درکړم. که تاسو غواړئ چې دا ویب سټ زه او زما ټیم تاسو ته جوړ کړي، تاسو کولای شئ چې ما سره کانټیکټ وکړئ او کانټیکټ نه به زه دا تاسو ته هر څه سټپ په سټپ درخم چې څنګه یې جوړ کړئ او څنګه برابر کړئ. که تاسو غواړئ چې بالکل تاسو ټچ نه کوي، لمس نه کوي، زه تاسو ته جوړ کوم، زما ټیم تاسو ته جوړ کړي، مونږه تاسو ته دا ټول کارونه کوو. هر څه مونږه تاسو ته برابرو او درکو. بل مهمه خبره دا ده چې مونږه تاسو ته کارو کوو. مونږ سره پریمیم تیم دی، پریمیم پلګین دی، هغه فری اف کاست زه تاسو په ویب سټ کې انسټالوم او زما ټیم تاسو ته لګي. هر څه موږ تاسو ته پکې لګاو او تاسو ته درکو. هغه مکمل برابر یو ویب سټ با تاسو ته تیار تسلیميږي او تاسو ته به درکول کیږي. تاسو مکمل مهمه سیټینګز به موږ کوو. هر څه به برابرېږي. تاسو سٹور آماده ده. تاسو آیډیا چې کومه وا، تاسو غوښتل چې برانډ سره کار وکړئ، تاسو غوښتل چې خپل ځان خاطر پرایویټ جوړ کړئ، هر څه چې غوښتل هغه وستاسو باندې عملي کولای شئ. وستاسو هر څه برابر شو، تیار دي. وستاسو څه په کار ده، تاسو سیل په کار ده، تاسو نه خلک مال واخلي او پروډکټس تاسو نه واخلي. د دې خاطر باید تاسو کوي که غواړئ چې په تیزی باندې او زر د نه پروفیټ لاس ته راوړئ، نو تاسو به د دې خاطر اډ چلوئ. تاسو کولای شئ چې ګوګل اډ وچلوئ، تاسو کولای شئ ټیک ټاک، انستګرام، فیسبوک، میټا باندې هر څه باندې چې تاسو غواړئ اډ چلولای شئ او داغي په تور باندې ځان د خاطر سیل راوستل شئ او داغي نه پروفیټ لاس ته راوستل شئ. دا اسانه او ساده لار ده. که غواړئ چې زر د دې نه پیسې وګټئ او د فتن د پیسو د خاطر کوي، نو تاسو د دې خاطر کولای شئ. ډیپند کوي تاسو خپل بجټ باندې، تاسو بودیجه باندې، تاسو چې څومره پیسې لرئ اموکنه $1 $15 $10 $10 او که زیات د سره غواړئ چې زیات اموغمره زیات پروفیټ د ترځي اموغمره په تیزی تاسو ته ګټه راځي. هر څه د پیسو په تر کېږي. کله چې تاسو غواړئ بزنس شروع کړئ او بزنس کول غواړئ، د دې خاطر باید د بزنس سره ولرئ. حد اقل د اډ چلول د خاطر پیسې تاسو سره وسی. حد اقل اډ وچلوئ. کنه غواړئ چې اډ وچلوئ، تاسو کولای شئ چې فری اف کاست مخه تلل شي. فری اف کاست تاسو کولای شئ چې خپل واتس اپ ګروپ جوړ کړئ، ټیلیګرام ګروپ جوړ کړئ، فیسبوک ګروپ جوړ کړئ او داسې نور ګروپونو کې جوائن شئ چې کوم کې خلک خپل پروډکټ پروموټ کوي فری اف کاست. هغه ګروپونو کې ځان جوائن کړئ او هغه نه لاس راوړنه وکړئ. دا فری لار ده، کنه پیډ لار اسانه ده. پیډ لار بالکل پروفیټیبل ده. د هغه نه اتمن تاسو پروفیټ لاس راوړل شي. ساده فکر او لوجیک هم ده. که غواړئ چې پیسې وګټئ نو دای طریقه ده. بل مهمه خبره ده چې وس نن سبا هر پروډکټ آنلاین ده. د هر کمپنۍ تاسو کولای شئ چې تللی شئ، د هغه د پروډکټ کتل شئ، هغه د آیډیا خپل شئ او د هغه د پروډکټ خپل په ویب سټ کې پروموټ کولای شئ. ان هغه خپل په نامه باندې خرڅولای شئ. هغه چې کله خرڅ شو د هغه پیسې سب مقدار به هغه ته ورکړي او سب مقدار به ځان سره واخلي. که تاسو د بزنس ماډل او لوجیک باندې ځان پوي کوئ، هر وخت کې دا چینل ګورئ. زه تاسو ته خاطر د دې خاطر بهترینه کوشش کوم ویډیوز راوړم او مکمل تفصیل سره راوړم. که تاسو غواړئ چې څنګه د بل چا پروډکټ تاسو واخلئ او خپل سٹور کې لګوئ او څنګه هغه پروموټ کولای شئ، د ډېر خاطر آینده کې نوري ویډیوز ریکارډ کوم تاسو ته راځي. تاسو کولای شئ چې وی ګورئ او د هغه نه کټو. نو راځي اوس موږ تاسو خپل د کمپیوټر په سکرین کې اولنې کار باز کوم. زه به تاسو ته هوسټینګر سرچ کوم. هوسټینګر هم چې سرچ کو دلته به زور کې پلانونه تاسو ته درخم. باید کم پلان تاسو ته خاطر واخلئ. بیسټ کم پلان دی او کم پلان نه تاسو شروع وختل شي په کم یو کې تاسو پروفیټ دی. نو راځي اماغه موږ تاسو اول ګورو. دلته ما موږ تاسو سره مختلفه بزنس پلانز دي. دلته موږ سره یو بزنس پلان دی بهترین هم ده. راځي اول به زه د پریمیم په اړه کوم. پریمیم 1.99 میشه تاسو چارج کوي او بزنس تاسو چارج کوي 1.99 یعنی $3. هر یو پلان خپل ځان د خاطر ځانګړتیا لري. دې ته باندې ګور چې دا خو $3 دی او ډیر قیمت دی. $3 هیڅ قیمت نه دی او هیڅ مشکل نه دی. دلته موږ تاسو سره کلاود د خاطر دی شپږ یعنی $1 د چې څوک هر یو بزنس ماډل. خو زما ریکمنډیشن دی کلاود تاسو د خاطر نه دی. کلاود هغه بزنسونو د خاطر دی چې کم زیات غټ بزنسونه هغه د خاطر دی. موږ اوس تاسو د خاطر چې کم بزنس ماډل بهترین دی او ټاپ دی هغه خپل هغه د موست پاپولر تاسو ته لیکل دي او بزنس پلان دی. باید موږ تاسو بزنس پلان واخلو او بزنس پلان کې دا باز بند کم. دا هیڅ ضرورت نشه. دا ای آی یو دغه ای آی ایجنټ موډ دی. دته ای آی ایجنټ موډ وای د دې په اړه کې زه هر وخت معلومات ورکوم. دغه
منګو تاسو سره د دې حواله ده 50 ویب سایټ تاسو پام دی یو پلان کې تاسو 50 ویب سایټ ځان د خطر جوړولای شئ د دې نه بعد نور هم ښه فیچر ځانګړتیا لري تاسو لاندې خپل کولای شئ چې وکړئ دا درې څلور دانې به زه تاسو ته درخم 15 مینج نوټ جی اس هم تاسو کولای شئ چې ویب اپ ان اپس خپل ځان مینج کولای شئ ورکه دلته به 50 جی بی تاسو ته حافظه سټوریج درکې د ورلد لارجست اینڈ بیسٹ ده دا د ټولو نه بهترینه کار درکې میل باکس پیر ویب سایټ هر یو کې تاسو ته میل هغه درکې آپشن درکې او هغه کې تاسو ته هر ویب سایټ د خطر یو کال د خطر فری اف کاست دای بهترینه کار دی د خطر زه ریکمند کوم چې بزنس پلان که تاسو غواړئ چې دا واخلئ او د کې سٹارټ اپ واخلئ تاسو کولای شئ چې د دې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک پروت دی هغه باندې کلیک کړئ هغه باندې کلیک کړئ تاسو چې سره زه افیلیټ ده تاسو نور هم ارزانه کیږي تاسو ته پرایسینګ درخم تاسو به وینئ دلته به منګو تاسو ریشو کلیک وکړو چوز پلان او چوز پلان کې چې کلیک کو منګو تاسو سره به مختلفه پلانونه خلاصي دلته لیکلي یور کارت دا به منګو تاسو ریشو اول نه اته چلوي میاشتې انتخاب کړي یعنی کم چې تاسو ته بهترینه هغه الریډي تاسو سلیکټ کړي به ډیپند په تاسو کوي چې تاسو کوم اخلي دلته به منګو تاسو کو بزنس پلان وګوره یو سلو 3 ده دا به خپل تقسیم کوي چې د میاشتې 100 روپۍ کېږي او د میاشتې 100 روپۍ تاسو باندې راځي دلته موږ تاسو چې کلیک کو د میاشتې په 100 روپۍ پریوزي کله میاشتې واخلو اتلس یعنی 19 روپو باندې موږ تاسو ته پریوزي دا یعنی قیمت پریوزي که یو میاشتې د خاطر اخلي او یو میاشتې د خاطر خو څوک بزنس نه شروع کوي بزنس د لانګ ټرم د خاطر ده بزنس ته ویل شوی دي 12 میاشتې د خاطر ده 12 میاشتې هم خده 350 ته او 40 میاشتې د خاطر ده 40 میاشتې د خاطر ده 95 ده او دلته 40 میاشتې د خاطر ده اته 40 میاشتې د خاطر ده البته او بخای زما تاسو ته ریکمنډیشن ده 40 میاشتې یا اته 40 میاشتې دا د ټول نه بهترین دی ول چې ته یو تجارت شروع کې او تجارت د نه پرایس په ټایم باندې جګیږي او خطه کېږي نه اته 40 خو زکه تاسو هم که تاسو وس په یو سلو 3 واخلئ آینده کې که د دې پلان سکاله او یا بل کال ته تغیرات راشي نو تاسو الریډي خصه یو سل 3 تاسو یو سل 3 درخی او که تاسو دا روسه به اپډیټ کوئ نو شاید پرایس تغییر شي او هغه قیمت به تاسو پې کوئ د دې خطر ز کم ویم اته 40 میاشتې بهترینه ده باید اته 40 والا واخلئ راځو دا پلان چې انتخاب کو او خپل ځان د خطر به پکې یو سٹور جوړوي دا تاسو کولای شئ چې په ورډپریس کې وکړئ او ځان د خطر سٹورز پکې جوړ کړئ او بهترینه یونیک سٹور جوړ کړئ او د دینه ځان د خاطر پروفیټ لاس ته راوړئ دلته به موږ تاسو په کنټینیو کلیک کو او دلته به شو باقی مانده رجسټریشن وکړو اسانه سټیپس دي که نه پوهیږئ کامنټ پرې دی باقی مانده هغه هم زه تاسو ته کور کوم چې څنګه سټیپس واخلئ که سٹور جوړوئ سٹور جوړول باندې پوهیږئ کامنټس پرې دی زه تاسو ته سٹور جوړول طریقه هم درخم چې کومه سي تاسو مکمل سټیپ په سټیپ سٹور جوړ کړئ